په باجوړ کې د بریګیډ کمانډر په مشرۍ کې د مقامي مشرانو پولیس چارواکو او د سیول انتظامی د استادو په ګډه جرګه شوې ده. جرګه کې په سیمه کې د امن د قیام د پرمختګ لپاره په ګډه کار کولو د دوه اړخیزه همکارۍ د پیاوړتیا لپاره د مؤثرو تجویزونو په اړه مشاورت شوې. د ایف سی نارت لخوا په ایلم کې د ایلم جمعي فیسټیوال انعقاد کړی شوی. فیسټیوال به د جنوري د 19 څخه په بونیر کې پیل شي. فیسټیوال کې به سپورټس، کلتور او نورو فعالیتونو انعقاد کیږي. تحصیل مکین کې د مقامی ونګ کمانډر په مشرۍ کې د پولیو ورکرانو او ملکي او پوځي چارواکو سره په غونډه کې د سیمې د پولیو کمپاین په مؤثریت او د پولیو ټیمونو د حفاظت لپاره د مؤثر اقداماتو په اړه اتفاق کړی شوی دی. د شمالي وزیرستان د غلام خان تحصیل په دیواګر سیمه کې امنیتي ځواکونو د سخت موسم څخه د قیمتي انساني ځانونو تحفظ په خاطر په مستقینو کې د جمعې پیکیجونه او ګرمې جامې ویشلې دي. د پاک پوځ لخوا د لکی مروت په بیرام خیل سیمه کې ځایي خلکو ته د روزګار او اقتصادي فرصتونو د برابرولو لپاره د چپلو کارخانه جوړه شوی ده.